الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، دل سبحانه وتعالى د خیست نمونو بیان روانو د الله رب العزت په توفیق سره او مکمل منګه درې نوي یعنی 93 نمونه د الله سبحانه وتعالی ذکر کړي. په اخرني بیان کې د الله سبحانه وتعالی یو نوم بیان شوی السید، او دویم الشافی، او دریم المعطی. السید، الشافی، المعطی، د درې نومونه سره د وضاحته او د تفصیل سره بیان شوی. د الله سبحانه وتعالی نومونه بیانول او د دې یادول او د دې وضاحت کول دا یو خوندوره موضوع ده چې یو مؤمن له یو مسلمان له چې زړه یې ژوندی وي هغه له ډېر خوند ورکوي. امام ابن المبارك امام ابن المبارك رحمه الله بداوي اغتد اقول منسوب دي ومساكين اهل الدنيا دنيا ولا مال ولا بيسو ولا مساكين دي غريبانان دي خرجوا من الدنيا وما ذاقوا أطيب ما فيها دنيا ولا الدنيا نلارو وباغ الدنيا كي تكم خندور شيء دا غي ونسكو دنيا ولا الدنيا نلارو أو با الدنيا كي تكم خندور شيء دا غي ونسكو چا تبوسكو ويدا كم شيء دا لا تجوي خندور دي وی دا اللہ سر محبت نو دا اللہ سر محبت کی دا ٹولی خبری دن نرالی دا اللہ سر محبت دا اغا پا بارکی خبری کول دا اغا نمون بینول دا اغا صفات بینول دا اغا اوچت شان بینول دا اغا نعمت تی چی دا دین دنیا والا محروم دی او دا دین غافل خلق محروم دی دا دی نعمت آغا چا تا خبت لگی چی سوک دا دی سرادت شی او دا دی نخون واخلی نو بیا بغیر دا اللہ دا ذکر نداغ گزارن کیگی چی سو پوری اللہ نی رایت کڑے بی جون نتیری گی چی سو پوری دی دینداری نی کڑی آغا وقت پوری دا گزارن کیگی لکه گوره ده دیندار خلق چی کمی دیو دیر وقت ده اللہ پا دین که تیره کم چی بی دین ری اگوی ده وقت نیشی تیره ولی تنگیگی سوستی ده غفلت ته وجه ده ده یوا چی ده کم سلی چی پا دینداری که وقت تیره نو ده ده دین اگه خون سکله ده اخون چی کل سڑے ہو سکی نو آغا بید آگی دا پارا کڈیر سور کی خواگا ہوتا لکھ کاری سکی چی خونی ہو سکو کر لیکن پا دی من اخکول مثال والا دا درسونا جوندے مثال کم ملگری چی درسون لرازی پا احتمام سر باز دلرو زیون رازی باز دنیزی زیون
بعض په کې سختې مزدوریانې هم کوي، بعض په کې بیماران هم وي، چاله خوب ورځي، چاته سکاری، او دا هر څه دې پرېږدي ناسي، خو دې کې خو نیسه کلی که نه، بغیر خون نه څوک کېناستی شي نه شي که نه. دې ایمان کې د الله په دې بندګۍ کې په دې کې یو خون یې، هغه خون چې کله تا ته در ورسېدو که نه، نو بیا به بغیر د دغې دینداری نه بیا ستا ګزاره نه کېږي. د هغې دپاره به بیا ته که قیمتي شی دی او که سپک شی دی، که درون دی که ګران دی که هر څه دی، هغه به بیا ته قربانې، خو دغه خون به حاصلې، ځکه چې خون یې دله درکو. ما خبره دې پورې راواغسته د امام ابن المبارک رحم الله دا قول مې دې دپاره ذکر کو چې الحمدلله الله په دنیا کې موږ ته خوندور څیز نصیب کړی دی، او هغه د الله سره محبت، د هغه د دین سره محبت، د هغه د دین دپاره راجمع کېده، نو دا هغه نعمت دی چې کوم ته دغه قول کې اشاره شوې ده. هر چې دنیا والا دین او غریبانانو دغه خون او دغه مزی وانغستې، او دغه شان د دنیا نه لاړو، نو د الله سبحانه وتعالی څو نومونه ذکر شوي دي، 93 93، د هغې نه بعد د الله سبحانه وتعالی یو نوم دی الطیب. الطیب حدیث کې راځي په صحیح مسلم کې، دا حدیث دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم: ایوہ الناس اے خلقو ان اللہ طیب لا يقبل الا طیبا. اللہ پاک تے و نقبلی مگر پاک سیز، نو طیب بنا دے پا فعل بانے، و فعل دے طاب یطیب طیبا فما اطیبه، معنی دے واضح دا چی طیب پاسل کی پاک شیز دوئی، ہر شیز کی چی کم قیمتی کم غری کم پاکی آگئی تا طیب ویلے کی، او دا پا دیر امانو سر رازی دا لغت پہ اعتبار، کل عرب الطیب پا معنی دا عزتو میں استعمالی الشرف، عرب ہوئی کنی چی کل دا کور او دا کورنی سپت کی وی بیت طیب، دیر طیب کور، دیر طیب کور نیده، سمانه دیر عزتمن کور نیده، نو طیب پا معنی ده شرفم استعمالی که، او واضح معنی الطیب پا معنی الطاهر پاک، لکه اللہ قرآن کی سوی فتیممو صعیدا طیبا، تیمومو کی پا خورا پاک باندی، طیب دلتا معنی پاک الطاہر، لکہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کے ہوئی صحیح مسلم کی دے: وَجُعِلَتْ لِيَ الْأَرْضُ طَيِّبَةً طَهُورًا وَمَسْجِدًا، اول لازم مادا پارا طول از مکا پاک گرزا ہو لیدا، طیبا طیبا معنی سا دلتا پاکا. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مدینی دا پارا دا نوم یخو دے، پسی بخاری کی دا روایت چھتی پسی مسلم کیم چی مدینی چی دا طاب دا او طیب دا، یعنی پاک دا. ندویم مشہور مانا چی پدی کی استعمالی کی اغس دا پاکوالے، الطیب پا مانا دا پاکوالی دا طہارت. درشان طیب پا دی معنی سرم استعمالی گی نفکی دل دا مصیبتونو او دا غمونو، یا ختمی دل دا غمونو او دا مصیبتونو، لکه عرب وی کنه وی دا پلانی دا جوان نده عائشون طیب، دیر خیست جوان ده، نو طیب سمانه ده یعنی دیسی جوان ده چی مصیبتون و غمون پکی نیشتی. خواه
طيب په معنی د نرمۍ مستعمالیږي، په لغت کې طيب په معنی د نرمۍ مستعمالیږي. عربي کې ویل کېږي ارض طيبه، یاره دا ځمکه ډېره طیبه ده، دا ځمکه نرمه ده، سخته نه ده. ښه، د دوکانداران اکثر وایي که نه، وایي زبون طیب. دا ګیراک څه دی؟ طیب دی. طیب څه معنی؟ نرم دی. دا ګیراک څه دی؟ نرم دی، سختي نه کوي، ریټ کې بخیل نه دی، تنګول نه کوي. سو معنی شو؟ دا اوس پورې درې شوې، څلور شوې، پنځمه معنی پکې دا واله. الطیب په معنی د ښایسته مې استعمالیږي، حسن، ښایست، جمال. لکه الله د مؤمنانو په باره کې وایي وهدوا الى الطيب من القول. الله مؤمنان ته هدایت کړی دی د هغه وینا طرف ته چې هغه ډېره ښایسته ده، وینا د توحید. نو دې ځای کې طیب په معنی د ښایسته استعمال شوی. ښه، سوره فاطر کې الله څه وایي؟ الیه یصعد الکلم الطیب. الله ته خیجي ښایسته خبرې. نو دلته هم طیب په معنی د ښایسته دی. نو څو معنی شوې؟ پنځه. کم کم طیب په معنی د عزت، الشرف. طیب په معنی د پاکوالي، ختمېدل د غمونو او د مصیبتونو، نرمي، ښایست. نو رب العالمین دی الطیب، عزتمن ذات دی. دا خبر به تاسو نوټ کړي چې الله سبحانه وتعالی دا نمونه چې دي دا اکثر دا خبرې یو بل کې ورننوتي، ځکه چې ټول دا قضات نمونه دي. نو د عزت په باره کې موږ د نږدې درسونو کې خبره کړې. الله عزتمن دی، بلکې عزت د هغه د طرف نه دی. عزت د چا د طرف نه دی؟ د الله د طرف نه دی. فلله العزت جميعا، طول عزت الله سره دی. که په مخلوق کې دې څوک عزتمن ولیدو، دا هغه الله عزتمن کړی. او ځکه هغه دعا کې دي که نه، د قنوت الوتر هغه دعا چې الله ته چې څوک عزتمن کړي نو څوک یې ذلیله کولی نشي، او یا الله چې ته یې ذلیله کړي او ته ورسره دشمني کړي نو څوک یې عزتمن کولی نشي. نو الطیب معنا الله عزتمن دی، او ټول عزتونه د هغه دپاره دي. الله دی الطیب، پاک دی په هر اعتبار سره. الله پاک دی، الله پاک دی د هر نقصان نه، الله پاک دی د هر عیب نه، الله پاک دی د هر قسم خباثت او خبایثونه، الله پاک دی د هر مصیبت نه، د هر آفت نه، د هر شر نه. نو رب العزت پاره پاکوالی دی په هر اعتبار سره. رب العالمین الطیب دی، ټول ښایست د هغه دپاره دی. ان الله جمیل، الطیب په معنی د ښایست هم استعمالیږي. نو د الله دپاره کامل حسن او کمال د ټول د الله دپاره دی، او شرف د هغه دپاره دی. رب العالمین دپاره کامل طهارت، پوره پاکوالی دی، پوره پاکوالی. بلکې چې څومره پاکوالی دی د هغه د طرف نه دی، او که یو انسان ځان پاک ساتي نو د الله په مرسته یې ساتي. رب العالمین الطیب دی، د هغه دپاره ټول پاک اقوال، اعمال، ویناګانې دا ټول د هغه دپاره دي. کله چې موږ په آخرني تشهد او قاعده باندې کینو نو التحیات کې څه وایو؟ التحیات لله والصلوات والطیبات.
یعنی د جبی اعمال بدنی اعمال او هر پاک عمل او هر پاک وینا د خالص د الله د پاره دی. نو د پاکی ویناګانې پاک عمل ټول دغه پاک ذات د پاره دی. رب العالمین الطیب دی، نو ځکه زموږ د پاره پاک چیزونه حلال کړي دي او پلیتې په موږ باندې حرام کړي دي. سوی الله فَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا، خوری دا اگر رزق نچی اللہ تا سولا در کرده دی حلال و پاک، گروه حلال و پاک. بل زکی اللہ وی وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثِ، حلالی ده دوی ده پار پاک شیزونه او حرامی به دوی بانی پلید شیزونه. بلزی که اللوی لا تحرمو طیبات ما احل الله لکم، اغا پاک شیزونه چه اللہ استاسو ده پار حلال کردی اغا پزان بانی ما حراموی. و بلزی که اللوی و رزقکم من الطیبات، او اللہ تاسو لرزق در کردی پاک رزق. وبلزك اللوي قل أحل لكم الطيبات، وعد مؤمنان تا چه دوی ده پار حلال ده هر پاک شز الطيب ده کننو بياخو حلالي مزمو ده پار پاک شز. خيست دين الله منتر نصيب کره پاک صفا دين چه پاقی كي پاک صفا شز مزمو ده پار حلال ده او هر پلید شے هر نقصان رسون کے شے اللہ پا منگ حرام کرے. گرے ما تا یو شے دی سو خواہی کستاسو ذہن کی رازی چی اگر دی پاکی اگر کی دی نقصان نئی ہر لحاظ سرے چی نقصانی اب اکی نئی او اللہ پا منگ حرام کرے ما تا یو خواہی او ٹیمم شتاسو تزا لار شی کورونو تا قصو چیوکی زمان پا دی خبر بانتی یو شیدی سی پیدا کا چی آگا دی پاکی او پاگی کی دی اس قسم نقصان نئی نتا تا نبلتا او آگا دی اللہ پا منگ حرام کرے ما تیو خائے. رب العالمینی چی حرام کی نو سن سبکی مہربان ازاد، نو آگا مہربان ازاد خودی سی نکی چی یو شیدی پاکی یو شیدی نقصان پاکی نئی او فائدہ پاکی او پا منگ دی بندی مہربان ازاد خودی سی نکی کن هر فائدہ من شے او پاک شے اللہ زمان دے پارا حلال کرے. خو ہر شے چی نقصان پکی دے اگر بمانگ حرام کرے. دکیسی مثال نشہ اللہ حرام کرے دا حرام دے که حلال دے حرام دے ولی نقصان دے دے سے دا عقل، نقصان دے بدن، نقصان دے مال، نقصان دا عزت. نو چی دومر نقصانون پکی دی اگر رب خوبیا پتا باندی مئین دی نو محبت دا دی چی دا نقصان دی شی پتا حرام کو وی نا میکو خنزیر وخا حلالا که حراما حراما دا وس دکتران داوی وس پا دی که دا نقصانات دیو پا دی که دیسی جراسیم دی جاگا نختمی گیو او دا وقت چی سو خوری باقی که دوستو برازی او باقی که دلتو برازی وز داوی وز امان گرم خمک دا پخای نویری جدا حرام را پتاسو. نو وز گوری انگریزانم دا ما با قیده پخپل دا یو انگریز داکتر یو کلیپ کتو باقی که اگوی چی زمان دی خپلو کریسچنو تاو دی انگریزانو تاو دوی تا دا نصیحت تی چی دا خنزیر دا وقت نوری ما خورایی دیگر دیر لوی نقصان تی مردار حرام ده اسی نده حرام وینه بگی دن جمع شوی ده دن گندگی جوڑ شوی ده بدن لنقصان ورکی اللہ بمون حرام هر آغا شیز چی مکتا نقصان را رسی که خوراکوم نده جواری شوزه جواری حرام ده که حلاله ولی حرام ده
هر شر بکشتی لکه نقصان د مال بس جواری کسی نقصان د عزت ورانه پکی رازی جگڑی پکی رازی اللہ کا دروازه بالکل سکڑا بند کړه جیسے کریم او مهربان رب جی. ها سود حرام دی سود څه دی حرام دی او چې سړی وایي چې سود خو بالکل پاکی پیسې دی زما سره پرتی دی او زه یو کس له سل یې له ورکوم ماله به واپس یو نیم سل راکوي دې کیسې دي زه له سل ورکوم ماله واپس څه راکوي یو نیم سل حالانکه پیسې ښه حلالې دي ما مزدوري کړې ده او ګټلې مې دي مونږ وایو نه نقصان پکې دی نقصان څه دی د غریب سره به مرسته نه کیږي بارک الله فیک ځکه چې هر سړي به دا لالچ دویم د سړي چې تا کره سل یې له ورکړي بیا ته یو نیم سل د پنځوس سره دي څه الې ظلم دي وکړو که نه زیاتی دي وکړو نقصان پکې رایې که رانغې شتي پکې نقصان چې نقصان شتي الله حرام خبر به ډېره اوږده شي زمانه او کیدی شي دقې یو موضوع وچلېږي که زه دې ته ورننوځم چې مونږ تاسو ته مثالونه بیانو چې وګوره دې شي کې دا نقصان وګوره دې شي کې دا وګوره دې شي کې دا خو لنډه دا یاده ساته هر هغه شی چې پلید دی او نقصاني دی زمونږ دپاره پکې ضرر دی عرش والا رب به مونږ حرام کړی او هر پاک شی چې زمونږ دپاره څه کړی دی حلال کړی نزار شم د الله دې ښایسته دین نه والله دې مونږ په دې دین باندې د مرګ پورې قایم او دایم لري الطیب الله پاک دی او پاکی خپل بندگان خاص بندگان په خپل توفیق سره لکه چې الله توفیق ورکی د توحید د عقیدې پاکی کو د شرک نه پاکی نه کو پاکی کو یو سړی له توفیق ورکو د پیغمبر د تابعداري د بدعاتو نه پاکو کو پاکی نه کو یو سړی له توفیق ورکو د توبې پاکی کو د سنه د ګناونو نه نو رب العالمین پاک ذات ته او پاکی خپل نیکان ملګری خپل خاص ملګری رب العالمین الطیب دی پاک دی په ذات کې په نومونو کې په صفاتو کې په افعالو کې په ویناګانو کې او په بچایي کې څنګه لکه اسی مختصر وضاحت الله پاک دی په خپل ذات کې نو د الله ذات چې دی اکمل الذوات په ذاتونو کې کامل ذات ته چا دی د الله او د الله نه علاوه چې هر څوک دی نو هغه څه دی هغه کې کمیشتي صرف یو رب دی چې دغه ذات څه دی هغه کامل دی او بیا د دغه ذات دپاره کامل صفات دي اعلی صفات دي چې هغه صفات د مخلوق د صفاتو په شان نه دي ښه رب العالمین طیب دی په نومونو کې ټول ښایسته نومونه د الله دپاره دي او د الله ټول نومونه ښایسته دي ښایسته معنی پکې دننه پرتې دي ښایسته دلالات پکې پراته دي یو نوم داسې نشته چې ای کې څه بدي یا به ای کې شر وي مونږ دا سلسله کوم وخت نه شروع کړې دا اوس په ختمېدو ده څومره ښایسته نومونه د الله د ښایست نه ډک اوچتو اوچتو معنو والا نومونه د الله چې هغې سره د انسان ایمان ډیریږي محبت د الله سره ډیریږي ښه الله طیب دی په خپلو صفاتو کې نو د الله صفات کامل صفات دي په هر اعتبار سره کامل صفات د الله دپاره دي رب العالمین طیب دی په خپلو کارونو کې نو ټول کارونه د الله طیب دي ښایسته دي طیب په معنی ښایست هم راځي کنه نو د الله ټول کارونه څه دي ښایسته دي د الله ټول کارونه کامل دي د الله کارونه پاک دي د عیب او د نقصان نه الله طیب دی په ویناګانو کې نو ښایسته وینا د الله ده رښتینی وینا د الله ده د الله نه په وینا کې رښتینی بل څوک نشته ومن اصدق من الله حدیثا ومن اصدق من الله قیلا ښه الله طیب دی په خپله بادشاهي کې څنګه
یعنی د الله د بچی مضبوطه بچی ده چې پای کې څه خلل او نقصان نشتی. نو رب العالمین طیب دی په خپله بچی کې، الله طیب دی، نو ټول پاک صفات او حمد او ثنا د الله دپاره ده. رب العالمین طیب دی، پاک دی، نو کلمه دی توحید ته هم ویلی دی کلمه طیبه. توحید څه معنی ده؟ اقرار د دې خبرې کول چې الله د عبادت حقدار دی. دا خبره د الله ډیره خوښه ده، نو دغه توحید دی کلمې ته هم طیبه ووي. سوي الله، ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة. تاسو نګوري یا تنګوري چې الله څنګه مثال بیانی د خسته او د پاکې کلمې. پاکې کلمه ته څه مراد دی؟ توحید، کلمه د توحید. رب العالمین طیب دی، نرمی کوونکی دی. مونږ طیب په معنی د نرمۍ مرازی کړ، نو رب العالمین د نرمۍ به څه وایو؟ مخکې ما تفصیل ښه ډېر کړی دی. زمونږ شپه ورځ زمونږ د طرف نه نافرمانیانې برخیږي او د الله د طرف نه احسانات راوریږي او د الله د طرف نه انعامات راوریږي او د الله د طرف نه قسمه قسم نعمتونه راکوزیږي او موته په نافرمانیانو کې نښتي و. خو دا د الله هغه نرمي ده کنه، نرى نيسي اقدم دا انسانان. وربك الغفور ذو الرحمة، يوزيك الله وربك الغني ذو الرحمة، او ستارب بخنا كونك مهربان دي. لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب. الله وی که ما اکدم دا انسانان را نیوه نو دا عذاب به ما ډېر زر راوسته. خو الله طیب دی، نرمی کوونکی دی، مهلت ورکی دی انسان ته، وی که توبه وباسي. نو بیا داسې طیب ذات دی چې توبه دی وویسته که هر قسمه ګناه دې کړې ده، الله دله هغه توبه قبلی او په هغه ګناهونو دله پرده راچي او ګناهونه به دله دې څه ختم کړي لکه د سره چې تاسې کړي نه. دا دی هغه رب الطیب، رب العالمین الطیب دی. نو دا فائده یاد کی، پاک ذات دی او پاکی خپل نیکان بندگان په دارینو کې، دارین دار الدنیا او دار الاخره. په دنیا کې هم خپل بندگان نیکان بندگان خیسته ساتي، په آخرت کې هم خیسته ساتي. څنګه؟ مثال په دل درکو. حدیث کې دا راځي، یو صحابی چې کله شهید کړی شو د الله په لار کې، په صحیح ترغیب و ترهیب کې د روایت شته، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ته وکتو، هغه صحابی پروت و وجلی شوی د الله په لار کې، وی قد بيض الله وجهک، الله خو ستا مخ سپین کو، وطیب ریحک، او ستا خوشبوی مزیداره کړه. ګوره طیب ذات دی کنه، نو خپل نیکان بندگان هم صفا کړی دي، خوشبو کړی دي په دنیا کې او په آخرت کې. ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي کنه، طهروا هذه الاجساد طهركم الله، د خپل بدنونه پاکوي چې الله پاک کی. اوس کوم سړی چې مونږ اودس کوي او د الله بندګانې کې قسمه قسم بندګانې، د څومره پاکي، سمر خیسته، سمر خیسته خوشبو ده نزیه سی، بغیر ده خوشبو لگولو نه. نیک سلی سر چی که نه، اسی بودی خوخی، سترگی بودی پی یخیگی، زر بودی کیگی چی دسر پا مخ ناسوی، دسر می خبری کوله، خو اللہ ده خیسته کرده ده. اگر طیب ذات ولا ده خیس ور کرده ده، او ده صفحی ولا ور کرده ده. خب آخرت که الله سوي للجنتيان وببارك، ويدخلهم الجنة عرفها لهم،
او الله بدا جنتيان جنت ننباسي آغا جنت چه الله خوشبوه کرده ده دوی ده پارا عرفها لهم یو تفسیر داری نو رب العالمین ده خپلو بندگانو ده پارا پا آخرت کی جنتم خوشبو دار کرده چه کل ده آغا طیب رب سر ده رابطه مضبوطه نو پاک بدی ساتی پا دنیا کی هم او پاک بدی ساتی پا آخرت کی هم کل چه جنتیان جنت تن نوزی نصب ورتوي ملائك سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلامتي يجي بتاسو باندي پاك و صفا و سي پاك جونم تير کرده بس ورن نوزي دي جنت تدا ميشه دا پارا رب العالمين الطيب ذات تي خبل بندگانم پاك پاکوالِ حسن دا ہوئی تنصیب کی پا دنیا کیوں و پا آخرت کیوں وہ خاص بندگان رب العالمین پاک ذات تے او اغت نخیجی مگر پاک عمل اللہ تا کم عمل برخیج پاک عمل او نقبلی اللہ مگر پاک شے ذکر چالتا طیب دیکھن الیہ یصعد الکلم الطيب اللہ تخیجی پاکی او خیست خبری حرام مال اللہ نقبلی پلیت شے اللہ نقبلی حرام شے اللہ نقبلی وجدار چلتا اللہ طیب دے نو طیب ذات سنگستان پلیت شے قبول کی سبحان اللہ اللہ پاک دے او دا پاک و خلق و دا پارے دے خپل نم نے یو نم مشتق کرے اللہ پاک ذات تے او دے پاک و خلقو دے پارے دے خپل نم لنم ورکڑے دے لکہ سنگا اللہ پا سورة النور کی سوئی الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات پلیت خزے دے پلیت سڑو دے پارے دے او پلیت سڑی دے پلیت خزو دے پارے دے یا پلیت کارونا دا پلیت سڑو دا پارا دی او پلیت سڑی دا پلیت کارونا دا پارا دی بیا مخی سوئی والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات او پاک سڑی دا پاک زنانو دا پارا دی او پاک زنانا دا پاک نارینو دا پارا دی نگور آغا پاکو خلقو بانے اللہ یو نم کے خو چا غیو لدہ خپل نم نروا بس والطیبات او دا اللہ نم دے الطیب دا اللہ دوم رخ وقت دا صفت بلکہ کم سڑے چی مؤمنی اللہ ولا مکمل جون خیستور کئی صفا ستر جون دا خوشالو جون فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبًا اللہ وی سوک چی نیک عملو کی پا عقیدہ دا توحیدی من ذکر او انثا کسڑے دے او کخزد اللہ وی زبول الطیب جون ورکم پاک جون بول ورکم الطیب ذات تے چرا بیتری وسر مضبوط ہو جون بدلم بیا طیب در کئی جون بدلم دا خوشحالو در کئی مطلب سنوی کن چی دیکی یو معنی دا پرتا دا آغا جون چی دا مصیبتونو دا غمونو نا صفائی پاکی اللہ بدل حدیثی جون در کی اللہ بدل جون خیست در کی طیب کی وہ معنی خیص پرتا ہے طیب کی معنی پاکوالی اللہ بدل پاک جون در کی دا ہر رزیل کار نبدی اللہ ساتھی دا ہر خبیص کار نبدی اللہ ساتھی دا ہر پلیت کار نبدی اللہ ساتھی دا پلیت و اخلاق و صفات نبدی اللہ ساتھی دیکھ چاہتا طیب رب صلی اللہ رابطہ شو دا خبری دا حدیث کی در ازی صحیح بخاری سے مسلم کی حدیث تھے وَلَخَلُوفُ فَمِ الصَّائِمِ أَطْيَبُ عِنْدَ اللَّهِ مِنْ رِحِ الْمِسْكِ او در روجتی انسان در خلین چی کم بینزی در اللہ پنیز در مشکو در خوشبو نسدے غوردے در غیر نمزیت خوشبو والے ذکر چیز اگر طیب رب سرے رابیت دا او سوک چی پاک مال در اللہ در پارا ورکی
الله پاک دی او تر او لگی دی دا آغا پاک رب پنوم دی او پاک شیور کو او دی حدیث تا وکی دی دا حدیث میں صحیح بخاری صحیح مسلم کی دی من تصدقا چاچی صدقہ ورکڑا یوک جورا دیر سنی دی سی ورکڑو یوک جورا من کسب طیب خدا بگی شرط دی من کسب طیب دا کجوری چی کم دا اللہ پلار کی ورکڑا دا پاک دا حلال دا پا حلال طریقی سرے گٹری دا حرام پکی نیشتی پیغمبر ہوئی وَلَا يَسْعَدُوا إِلَى اللَّهِ إِلَّا الطَّيِّبُ اللہ تغو خیجیم نمگر پاک شے کدا کجور حرام ہوئے یا دیکی حرام مال استعمال شے یا پا حرام طریقو گٹلے شے ہوئے اگو اللہ تخیجیم نم فَإِنَّ اللَّهَ يَتَقَبَّلُهَا بِيَمِينِ دغا معمولی کجور دا توئے ما اچھی تا دا اللہ پا نم ورکڑا او پاک مالو نو اللہ دا صدقہ قبلی دا دی انسان ثم يربيها لصاحبها بيا اللہ دا صدقہ غٹی او ساتی دا زنسر دا دغا کس تا پارا چاچی صدقہ ورکڑی دا کما يربي احدكم فلووهو لکہ تاسو کی جیو سلی سر بکور کی دا اس بچی نو دی سمر خیال ساتی درشان اللہ دا دی صدقی خیال ساتی تردی چی دا قیامت پورز دا سڑے اللہ تا مخامق شی او دا غیوی کجوری نا غر جوڑ شوی تا کجوری نسی جوڑ شوی غر اللہ گورا الطیب دے پاک دے نو دے پاک و صدقو سرے دمر محبت دے او دمر ساتی دے انسان دے پارا چی دے معمولی کجوری نا غر جوڑ شو فائدہ دے انم چی کل منگ تا پتہ ہو لگی دے چیز منگ رب الطیب دے پاک دے او دا پاکوالی سر محبت تے او پاک اعمال او اقوال خوختی نو بیا پکار دے چی منگ ہم زان صفاکو ظاہری او باطنی زان صفاکو سنگا ظاہری او باطنی خب باطنی سر زان سنگ صفاکی عقید صفاکی زر صفاکی دا حسدنا زر صفاکی دا بغزنا زلس صفاکی دا ہری آگا بیماری نیچی دا زلس تعلق ساتھی لکریا کاری او دیسی نور ہا دا پیران پکی دا وی دا وی باتینی صفائی بل شہنی لکہ دی پیر بابا و خون درویزاو کس دا وی سکی سدی سی کئی خلق چی دوی یو پیر چاردام کو نوی پیر بابا چیرے چاردامو کو لاروی دا خون درویزا چی کمو دا دیر لیڈ شو اوی پیر بابا توی چی خواه او دسو که سنگ او دسو که خواه اوی بیا غده لیٹ شو نو بیا بسی پیر بابا رو گرزوی جلده سڑه سپلی سکی چیوی که تون آقا کلمی رویستوی انزلی تا شرپای جوڑا کلو ناغو توی سکی لکوی تاوی چیزان سمپاک کر نو دا دری تصوف آلو بزرگانو که دا کسی اشتی نن پکیل آغیو پکیوی چیسا نوی مخلوق راوتی دی ایرلائن وی که ایلائن کو اسے مخلوق دی وی خلائی مخلوق تی دا وی تا پکی نوی بل راوتی دی نو دا دی تصوف والا سردہ عجائباتی ودگا باتینی صفائی منگل نرازی چیسا دی کلمی راو بسی ہوئی انسی دا باتینی صفائی نموراد سرے عقید صفا کا زر صفا کا پر دیتو ہی باطنی صفائی ظاہری صفائی سنگا دا ظاہری بدن صفا ساتل کپڑی ساتل صفا وثیابکا فطہر اللہ اقبل پیغمبر دوئی کن اقبلی کپڑی صفا ساتل ان اللہ جمیل یحب الجمال اللہ خیست دے او خائیس خوخت دے نو دقشان اللہ صفا دے و صفائی خوخت دا ذکر خو صفائی دا ایمان سوی مبرخه دا نی مبرخه دا شطر الایمان دا بازو سر چی ملاوشی نو دا ترکی بین بطی روانی پا بد حل دا ریال سابون نیش راگسته او پا
په دوه ریاله پنځه ریاله باندې د عطرو د خوشبو شیشې میلاویږي دا نیشي اغوستی هم بیا اله صفایي کوي چې کله د خوشبویانې بیا راغسي کله چې کلي ته روانې نو د هغوی دا خیر دی چې دې ټول عمر کې سعودي عرب کې او دې ملکونو کې په خوشبویانو کې ډوب پروت دا خوشبو صرف دې دپاره چې کلي ته ځي هله به خوشبو لګي د الله بندګانو صفایي خیال کوئ مانه دا نه ده چې صفایي دې ته چې ته په مخه روزانه نوي کپړې اچوه نه زړې دي خو اینځې خوشبوی استعمالوه صفایي خیال کوه بعض نیم پکې موږ وینو د خولوی د دې کمیس نه ککرې جوړ کړی او یو پکې پټې وتي او پاک ته شان به درس لراشي او جومات ته به راځي الله کور ته راځي پکار دی چې انسان په ښایسته لباس کې راشي نو الله پاک دی او پاکوالی څه دی خوښ دی نو باطني او ظاهري د طهارت خیال ساتئ دغه شان دا خبره یاده کوي الله پاک دی پاکوالی خوښ دی نو ګورئ دا خبره یاده ساته چرته حرام مال ونه ګټې او حرام ونه خوري ګورئ ځکه چې ته دغه طیب رب بندې نو چې دغه بندې نو خوري به هم طیب استعمالی به هم طیب یو حدیث کې راځي ډېر ناشنا روایت دی شیخ الباني په سلسله صحیح کې راوړی من استطاع منكم الا يدخل في بيء في بطنه ساسو کی چتا کتی چی خیٹی تا ورنن نہ باسی الا طیبا مگر پاک شی نو خیٹی تا میش پاک شی وردن نہ کوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اولنے شی چی په قبر کې سخا کیږي هغه سی چی دی هغه دا خیٹه اولنے شی چی په قبر کې سخا کیږي د انسان د بدن نه او د هغې نه چینجي روځي او بدبوتي جوړېږي هغه څه شی دی هغه دا خېټه ده نو د هغې دپاره بیا ته څه کې رالږې حرام خوري دې خېټې ته به نه وراچې مګر پاک شې حدیث کې دا راځي که نه امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مؤمن مثال ذکر کړی دی وایي مؤمن داسې دی لکه د کجورې ونه اکل الطیبه و وضع الطیبه خوری پاک شه او ورکیم پاک شه دقشان مؤمن دی پلی خیلی تا پاک ورچی او پا نورو بندی پاک ورائی دا حرام و نزان لری سد باز ظالمان دلتا پا سعودی عرب که او پا دی نورو ملکونو که مساپرو که دیتا نگوری چی دا منگا قیامت پا علاماتو که ذکر کرده وگن چی دا قیامت یو نخصه دا چی خلق حلال و حرام تا نگوری ام من حلال هو ام من حرام دي تبنه ګوري دغه نه خره کار شي دا نو داخله قلت راشي دی ملکونو ته بهر او یا په ملک یلتا بس مقصد دا دی چې کور ته روپي وړ غواړي هغه په هر طریقې نو دا ظالم راولږي دغه ما شومان نو خېټې ته حرام ورواچي د خپلې خزي خېټې ته حرام ورواچي نو کم بدن چې په حرام لوی شي خیال کوي دې خبرې ته کم بدن چې په حرام لوی شي د دې نه به ته د څه تمه ساتي بازرای شي بچی مې داسې شو او کور مې داسې شو او بې حیايي پکې راغله او ښځې وشرمولم او لور وشرمولم تپوس ته وکړه تا بیسه خورولی دي څنګه طریقه وه یاره موږ خو بس پیسې جمع کولې نو دلته د عربي مال والي دی هلته د بل یو غریب مال والي دی دلته مې د خور ایسه خوړلې ده هلته مې د بل ایسه خوړلې ده دلته مې دوکې دړاکې کړې دي دلته مې دروغ قسمونه خوړلي دي دلته مې اصلي شی دیسی شی خرڅ کړی ده اصلي په نوم باندې او دلته دا او دلته دا او بیا دې ته خوشحاله یې چې بچو له رزق ګټم د داسې حالاتو نه دي الله مونږ وساتي سړی ماشومانانو له دومره سخته تیره کړي او اخیره کی انجام سره سی ولېګل حرام دې سړي باندې زړه سي زل پکار دي مسافرین کوا د کور نه لري بچو نه لري د قزې نه لري ارز نه لري او انجام حرام یو ګټل او حرام بیا د بچو خېټې ته ورواچول هغه هم د ځان سره تباه کړو ځان هم تباه کړو دنیا هم تباه کړو اخرت هم تباه کړو نو ان شاء الله موږ سره خو به څوک دي سینې او ښه ګومان به ساتو
وګورې نن سبا د حرامو د طریقې ډېرې شوې دي، مونږ خبریږو حالات را رسي، مونږ ته ملګري بیانوي چې څه څه طریقې نن سبا راوتي دوکو د ړکو دپاره، نو دې نه ځان لرې ساتئ. ګورې الله طیب دی او نخیجی ورته، مگر پاک اعمال او ویناګانی نو تمام الله په نوم باندې څه ورکې پاک شي. مخکې حدیث تیر شو کنه، ها ان الله طیب لا يقبل الا طیبا، الله پاک دی او نه قبلی مگر پاک شي. ته بینکی دا بس پیسې کیدی نو بیا چې راغلی پاکې باندې ورته سود ملاو شوی، نو مثال دیسې وایي چې سود 50,000 روپۍ دی، زوی دا باغ مدرسه کې ورکو او بس کې ورکو، ها الله ته ضرورت دی ستا دی 50,000 د سود حرامي رالی الله په لار کې ورکې. یو سړی غلا وکړي غلا او ته راونیسي چې لکه غلا نه نه وزه دې غلا نه کومه، زه چې غلا وکړمه هغې کې نیم زه صدقه کومه او نیم زه خورم، ها الله دا مال نه قبلوي. په دوکو دړکو چې دي څه ګټلي دي که نه، او څه حرام دي را جمع کړي دي، دا ګورې الله نه قبلوي. الله محتاج نه دی، الله زمونږ دي پاکو اعمالو ته ضرورت نه لري، نو پلید شی به الله سټم موته. او که ټول د ادم دا بچي راولږي چې مونږ د سره د الله عبادت نه کوو، الله ته بس نقصان ملوش نه ملوي چې ټول د ادم بچي او یې سره د پیریانو. حدیث کې هم داسې راځي کنه، نو بیا چې هغه الله په نوم باندې ته حرام شی ورکوې نو هغه به یې څه قبول کړي. الله خو پاک اعمال پاکې ویناګانې، الیه یصعد الکلم الطیب، الله ته ښایسته خبرې برخیږي، ښایسته عمل برخیږي. او بیا دا فایده ده کوي ټولو نه ښایسته خبرې چې الله خوښي دي هغه د الله ذکر دی، دا ډېر وایي او د الله ذکر ډېر کوي. حدیث کې راځي شیخ الباني په سلسله صحیحه کې راوړی دی، 40 من أطيب الكلام، سلور خبرې او په خبرو کې پاکې خبرې دي، سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر، دا ذکر جاری ساتي په خپل ژبه باندې. ډېرې پاکې خبرې دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي، دا ډېرې پاکې او دا غرب خو پاکې خبرې او پاکې ویناګانې او پاک اعمال غوښتي، نو په مخه دا ذکر وایي. کوم ذکر دی؟ سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. دغه شان په هر هغه طریقه باندې الله ته ځان نږدې کوي چې د اور نه بچ شي او الله ته نږدې شي، که هر قسمه عبادتی کوي چې روا او شرعي عبادتی، او که هیڅ ته میلو نه شي نو ښایسته خبره باندې الله ته ځان نږدې کوه. عدي بن حاتم رضی الله عنه روایت ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا روایت ته ګوره، وګوته کېده، اتقوا النار، ځان بچ کئ د جهنم نه، ولو بشق تمره، اگر که نیمه کجوره یې. دا بعض خلک ګورې د اعمالو ته په سپک نظر ګوري، یعنی یو سړی راولګېدو جیب کې ورسره 5 ریاله پراته دي، 5 کې 2 ریاله د یو غریب له ورکړو، ابل بڑا وی 2 ریاله نه، اعمالو ته په سپک نظر مه ګوره. ای 2 ریاله دراسه کیدی شي الله وبخښي، او هغه چې په لکه او په کروڑه ورکې کیدی شي الله یې قبول نه کړي. نو نیکو اعمالو ته په سپک نظر نه ګوري. حدیث کې راځي لا تحقرن من المعروف شيئا، خو کارونه کې بس شي ته د حقارت په نظر نه ګوري. دلته پیغمبر څه وایي؟ وایي ځان بچ کړه د اور نه په څه باندې، ایسته سره هم نشتی نیمه کجوره نیمه دا ورکه، خدا د سره هم نشتی، یو سړی ما سره کجوره نشتی، یو سړی ما سره ریال نشتی، یو سړی ما سره اے پیسی هم نشتی، روپی هم نشتی، یو پیسر اسره هم نشتی، زه څه ورکم؟ پیغمبر وایي فإن لم تجدوا فبكلمة طیبة،
هست خبرو باندې الله ته ځان نږدې کړه. کلمت طیبه څه معنی؟ خلکو سره ښایسته اخلاق، خلکو سره نرمی کول، په دې باندې ځان د جهنم نه بچ کوه، الله ته ځان نږدې کړه. دغه شان چې کله تا ته پته ولګېده چې د الله طیب عمل خوښ دی، وینا یې خوښه ده، او الله غواړي زموږ نه چې موږ پاک شیزونه وخورو، نو بیا یو دعا دته خیمه امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړې ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به داسې دعا غوښته، ګوره یاد یې کوي: اللهم انی اسألک الطیبات، یا الله زه تانه څه غواړم؟ پاک رزق، پاک عمل، پاک وینا، پاک عقیده، دا ټولې خبرې به کې دننه راغلي. نو دا یاد کوي: اللهم انی اسألک الطیبات. دا دعا ډېره غواړي د الله نه. دغه شان چې تا ته پته ولګېده چې پاکوالی ستا د رب خوښ دی، نو یو پاکوالی بل هم دی، ګورې هغه هم ستا د رب خوښ دی. ځان کې عفت پیدا کول. عفت څه ته وایي؟ ځان د زنا نه لرې ساتل، ځان د بدو کارونو نه لرې ساتل. آیت تیر شو کنه: والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات. د فحش کارونو نه ځان لرې ساته چې طیب یې، چې پاک یې. د پردو زنانو تصویران، د پردو زنانو ویډیوګانې، فحش فلمونه، سندرې، هر قسمه څه ناروا شی نه جری، د دې نه ځان لرې ساته، د دې د کتو نه، د دې د استعمال نه چې دغه طیبینو کې کوم چې پاک خلک دي. اخیره کې دا خبره یاد کړئ: ستاسو رب چې دی هغه دی الطیب، او موږ یې پیدا کړي یو د پاکې خاورې نه، نو زموږ اصل نسل هغه صفا دی. بیا هر پاک شی الله په موږ کې اچولی دی. دې بدن ته وګوره کنه، ټول پاک شیزونه دي کنه دي، الله موږ کې دننه ور اچولي. نو دا مه خرابوه په پلیتو شیزونو سره، مه خرابوه د خپل بدن په حرامو کارونو سره. دا دومره ښایسته صفا بدن دل الله درکړی، دا سره حرامو کې پریوزي، پلیتو کې پریوزي، بدن د نم لاړ، هغه مقصد د نم لاړ، د کوم دپاره چې الله پیدا کړی. او چې کله خیال دې وساتو د دې هر څه، او د هغه صفایي او دا هغه ښایست خیال وساتو کوم ښایست چې الله تعالی درکړی دی، نو بیا دل یو زیری در کوم وای وره درې ځایونو کې به تا ته دا زیری میلاویږي. خو په شرط دی، شرط ما څه ذکر کو؟ چې ځان نه دا هغه ښایست خیال وساتي کوم چې الله درکړی دی، او هر څه کې ځان پاک وساتي، حرام و نزان لری و ساتی، وینا پاک، عمل پاک، عقیده پاک، ظاهرین پاک، باطنین پاک، چې دې هر څه خیال دې وساتو، نو واوره زیره درې ځایونه دي. یو چې کله دنه ساوزي دې ټیم کې زیره، کله چې دنه ساوزي نو هغه ټیم کې زیره. الله په سورة النحل کې سوی: الذين تتوفاهم الملائكة طيبين. كم خلق تمريه وباكي خبر بك ولا قال تمريه وسي باكي هر قسم باكوالا بكيدن راغي: يقولون سلام عليكم. ملائك ورتوي يا الله بتاسو سلامة شيء، او من دبانيم سلامة شو: ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. ننوزي جنة تداغ عمالو دلاسة جتابة كول. امام احمد يو حديث روڑا دي گورا وكلي چه ده باك انسان روح وزي كنا هر قسم باك والا بكي نصوت ولا كي: اخرجي ايتها النفس الطيبة كانت في الجسد الطيب. روز اي اغساء چی پاک ده او پا پاک بدن کی وا. خیال کوئی گوری اے روز آغا سا چی پاک ده
او پس کی وا پاک بدن کی وا اغه بدن چې الله بندگی کړی دی. دویمه مرحله په قبر کې زیر په قبر کې نو اوږد حدیث دی، موږ اوږد حدیث نشو بیانولی، د برا بن عازب رضی الله عنه خو پای کې بیا دادی چې کله دا پاک مؤمن مړ شي نو د الله د طرف نه آواز وشي چې زما دې بنده ته تلایی واچوي د کوم ځینه د جنت تلایی، والبسوه من الجنه جامع لباس وته د جنت ورواچوي، وافتحوا له بابا الى الجنه او دته یو کړکۍ کولو کې د جنت طرف ته، فیاتیه من روحها وطیبها نو په قبر کې به د جنت خوشبو لګي. دریمه مرحله اخرت کې چې کله به جنت ته ننوځي الله سوي ومساكن طيبة في جنات عدن أو خيستاد وسيدو زينة أو باكي كمري أو باكي بنغلي أو خشبوداري بنغلي الله ويددق باكو خلقو دا بارتي. سبحان الله سمع غرغر زيري دي او سمر په سختو حالاتو کې دي ځي تګي دا درې حالات خو ډېر سخت دي کنه کم کم دي زن کدن هلته زیری میلاو شو، دویم قبر هلته ګوره سمر اوچت نعمتو ته میلاو شو، دریم چې کله خلک الله ته ودرېږي. نو خیال ساتئ د خپل ځان، خپلې عقیدې پاکې کوي، خپلې ویناګانې پاکې کوي، خپل کارونه پاک کوي، خپل رزق حلال او پاک کوي، او دغه شان د خلکو سره خیسته او پاکه معامله ساتي، د خلکو سره خیسته اخلاق ساتي. نو په دې ننی درس کې دغه یو نوم کافي و ختم شو، په دې به اکتفا وکړو. نو ننی درس کې یو نوم شو سه الطیب، باقی به انشاءالله په روان درس کې بیانو. الله سبحانه وتعالی دې دا کمی خبری چې موږ وکړې الله دې موږ له په دې باندې عمل کولو توفیق راکړي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.